یو ډیر امپورټډ سکیل دی چې په دې باندې پریکټس وکړي نو ستاسو به امید لرم چې ډیر زیات امپروومنټ په لاس کې راشي په ګوتو کې دا ډیرې سختې پلټې او ډیر زبردست سکیلونه دي دې نه بغیر چې کوم دی نو رباب زما په خیال باندې هغه مزې نه بیا د دې نه به تیروځي نو بیا به هغه کمال ته رسي نو دې ته لږ غونته کې دغه وکړي فکر وکړي ګران هیڅ هم نشته هر څه په کوشش باندې کیږي again بند زیر نه شروع کیږي سٹارٹ تاسې او دیم په بیروی کې دی راگ بیروی کې نور سلو یو ځل بیا وګوره چې ښه یاد شي